Among properties of uniformly convergent sequences and series discuss call. First property pake munga karwa. The second property, the if a sequence of continuous functions fn defined on closed and bounded interval is monotonic, increasing and converge pointwise to a continuous function f, then the convergence is uniformly on AB. په دې پراپرټي کې دا خبره کوي کنه چې کله یو موږ سره سیکوینس اف فنکشن دي دا ډیفاین په ای بی کلوزډ انټرول باندې او دا مانوټانیکلی انکریزینګ همي او پوینټ وایز کنورجنټ همي یو اف ته نو بیا به مونږه د سیکوینس اف فنکشن ته وایو چې دا یونیفارملی کنورجنټ دی په دې کلوز انټرول باندې. نو مونږ له دې نه مخکې پراپرټي کړو پای کې مونږ وایو چې یاره کله دا زمونږ سره د اف ان اف ایکس یونیفارملی کنورجنټ نو دا اف به کم فنکشن ته چې دا کنورج کېږي هغه به کنټینیوس وي نو دا به هله بیا یونیفارملی کنورجنټ وي که چېرته دا کنډیشن ټول سټیسفای کوي. اوس دلته مونږ د کلوز انټرول خبره وکړه او د مانوټانیک انکریزینګ خبره وکړه. نو دا دوه کنډیشن چې مونږ ولګو په دې سیکوینس په کنورج سیکوینس باندې کوم چې د کنټینیوس فنکشن نه جوړ شوی یو سیکوینس دی نو بیا به مونږ هغه سیکوینس ته وایو چې دا یونیفارملی کنورجنټ دی په دې ای بی کلوزډ انټرول باندې. ټیک شو دا سیکنډ پراپرټي وه. تھرډ نمبر پراپرټي دا ده if a sequence of function fn converges uniformly in AB که چرته مونږ سره fn uniformly convergent په AB close interval باندې او مونږ په دغه انټرول کې x0 is a point of AB او د دې انټرول نه مونږ یو پوینټ راواغس x0 such that د x0 لپاره limit x tends to x0 fn of x is equals to an. که مونږ د دې sequence of function د فنکشن لیمټ واخلو نو اوبه موږ له سیکوینس راکوي دا زموږ سره ګیون دي ویر ان از ایکوالز ټو 1 2 3 اپ ټو انفینیټي نیچرل نمبر دي دا ان دین نو پرو کوي دا خبره لکه دا خبره به ټیکي چې ا ان به کنورج کیږي او لیمټ x tends to x0 if of x به برابر وي د لیمټ n tends to infinity a n. ټیک شو په سټیټمنټ باندې ځان بیا پوه کوي که موږ سره چېرته fn یو سیکوینس اف فنکشن او دا یونیفارملی کنورجنټ په کلوزډ انټرول باندې او مونږ د دغه کلوز انټرول نه یو پوینټ راواخلو x0 او with respect to دغه پوینټ مونږ د سیکوینس ته لیمټ اپلای کو x tends to x0 is equals to fn of x is equals to an دا د an د بل یو سیکوینس برابري. ټیک شو نو بیا ګوره دا موږ سره دا خبرې ګیون دي که چېرته داسې وي او دا یونیفارملی کنورجنټ وي نو بیا دا چې کوم فنکشن ته کنورج کېږي کوم سیکوینس اف فنکشن ته نو هغه به پخپله باندې کنورجنټ وي او بله خبره به صحیح که مونږ دا چې کوم فنکشن ته کنورج کېږي هغه فنکشن ته لیمټ اپلای کړو د فنکشن دا x tends to x0 دا به برابري چې کله مونږ د سیکوینس ته لیمټ n tends to infinity limit n tends to infinity an نو دا دواړه برابري که دا پرس که n انفینیټي ته ځي نو د an ویلیو به صحیح هغه او که پرس که دا x ځي x0 ته د fn of x ویلیو د f of x ویلیو به صحیح هغه دواړه ویلیوز به برابري. دا زموږ سره تھرډ نمبر پراپرټي ده. د دې پراپرټي پروف دی د دې پروف مونږ ځکه ونه کړو چې مونږ د کنټینیوټي دپاره دا پروف کړلی نو دا ریزلټ د ځان سره یاد ساتئ. نو since the sequence fn is uniformly convergent دا لیکلی شو که نه fn plus p of x minus fn of x absolute is less than epsilon by 2 for all n is greater than or equals to n1 and p is greater than or equals to 1. ٹھیک شو دا n چې دی دا مونږ فار every epsilon داسې یو n به زموږ سره ایگزسټ کېږي چې دا کنډیشن به سټیسفای کوي که نه. زه داسې چل کوم چې let x tends to x0 fixed n and p such that this is legal an plus p minus
an absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. This is legal shamaha او where p is greater than or equals to 1 او p زمونږ سره د 1 برابر دی د 1 نه غټ دی ځکه چې یونیفارملی کنورجنټ دي نو هر یو کنورجنټ سیکوینس چې دی هغه به کاشي سیکوینس وي هر کاشي سیکوینس کنورجنټ نشي کېدی او هر یو کنورجنټ سیکوینس چې دی هغه به کاشي سیکوینس وي نو دا هم مونږه اغستی شو ځکه چې دا کنورجنټ دی که یونیفارملی کنورجنټ دی نو مونږ داسې لیکلی شو ټیک شو is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N1 او p is greater than or equals to n 1 let say an converge to a مونږ فرض کا داسې ووایو ځکه دا کنورجنټ سیکوینس دی نو مونږ ووایو چې ان کنورج کېږي ا ته ټیک شو اوس داسې چل دی چې کله مونږ ووایو چې ان کنورج کېږي کیپټل ا ته یا بل څه ایل واغس چې ایل ته کنورج کېږي نو مونږ به څه پروو کوو مونږ دلته خبره کړو چې ان کنورجز او بیا مونږ وایو چې لیمټ ایکس ټینس ټو ایکس ناټ اف اف ایکس او زه بیا ولیکم ورېږه یوه دا خبره وایې چې ان کنورجز او سیکنډ نمبر و limit x tends to x naught f of x is equals to an دا به د an برابري د limit n tends to infinity an د دې برابري نو موږ وایو چې لیټس say an converge to a د a ته کنورج کیږي نو چې an a ته کنورج کیږي مطلب دا دی لیمټ n tends to infinity an is equals to a نو موږ اوس پکار دي چې موږ لیمټ x tends to x naught f of x is equals to a نو دا دواړه طرفونه برابر شو نو بس n کنورج شو او دا دواړه ایکول شو نو ریزلټ پروف شو موږ ووایو چې n کنورج کیږي کیپټل a دا اوس په پروف کوو چې f of x هم کنورج کیږي د کیپټل a ته now again by fn is uniformly convergent then موږ داسې لیکلی شو for every epsilon greater than 0 there exists a natural n such that fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N and x belongs to AB close interval چې کله د اف ان اف ایکس یونیفارملی کنورجنټ دی نو دا کنډیشن به سیټسفای کوي او موږ ووایو چې ا ان لیټ کنورج کیږي ا ته نو this implies that داسې موږ لیکلی شو ا ان ماینس ا ابسولوټ از لیس دین epsilon by 3 واخلئ دا هم epsilon by 3 واخله for all n is greater than or equals to n not دا واخلئ دا n ټیک شو ها اوس داسې چل دی چې موږ پرو کوو چې دا f of x هم د a ته کنورج کیږي ځکه چې a n موږ ووایو چې دا a ته کنورج کیږي نو چې f of x ورته هم کنورج شي نو موږ بیا وایو چې دا limit x tends to x naught f of x برابر دی د limit n tends to infinity a n او دلته خو موږ دا وکوم به دا چې f of x کنورج کیږي a ته ځکه چې a n ما ووایو چې دا a ته کنورج کیږي په n tends to infinity چې n ډیر زیات غټ شي نو موږ وایو چې دا a ته کنورج کیږي اوس موږ دا پرو کوو چې f of x a ته کنورج کیږي د هغې دپاره موږ وایو چې absolute f of x minus a is equals to داسې لیکلی شوی
f of x plus f n of x minus f n of x plus a n minus a داسې واخلو. بیا داسې لیکلی شو چې f n of x او minus f of x absolute plus f n of x minus a n absolute plus a n minus a absolute دا داسې لیکلی شو که نه. نو چې موږ انډیویژول absolute اپلای وکړو نو دا به less than or equal کړو. اوس دا چیز چې دی f n of x دا موږ اخیستی دی epsilon by 3 for all. موږ داسې چل وکړو چې په دې کې په دې انونو کې موږ میکسیمم واخیست maximum of n and n naught is equals to capital N naught होते हुए for all n naught is greater than or equals to capital N. نو دا چیز چې دی less than epsilon by 3 دی پلس دا هم کنورجنټ و که نه دا هم اف ان اف ایکس کنورس کېده ا ان ته نو دا هم epsilon by 3 شو او دا پلس ا ان کنورس کېږي ا ته دا هم epsilon by 3. This is strictly less than epsilon. So f of x minus a absolute is less than epsilon for all n naught is greater than or equals to capital N. نو so f of x convert شو a ته او a n convert شو هم a ته. نو ګوره مونږ څه خبره وکړه، مونږ ووی چې for x minus x naught absolute is less than del. صحیح شو. که چېرته د ډیل په نیبرهوډ کې د x دا ویلیو ملای کېږي نو د اف اف ایکس هغه ویلیو چې دا هغه د اپسایلان په نیبرهوډ کې لای کېږي نو بیا به د ډیل دا ویلیو چې دا به د x دا ویلیو چې دا به ډیل په نیبرهوډ کې لای کېږي. ٹھیک شو.